نن زموږ درس ته ټولز ټولز کې لومړی دا سپیلنګ سپیلنګ سیم ټو سیم ورډ پروګرام په شان ده د موږ یو سپیل غلط لیکو ځو سپیلنګ ته سپیلنګ لیکو اګنور ونس نن دلته کومې مسټیک غلطۍ شوې دي اګنور ونس یو یو به اګنور کوي اګنور آل ټول به اګنور کوي ایټ ډکشنری ډکشنری ته ایکسل ډکشنری ته یو شی ور ایډ کولی شو چین سره صحیح حالت ته رسي یو یو به صحیح حالت ته رسي او که غواړو ټول په یو ځل صحیح حالت ته رسي چینجال سره ټول صحیح حالت ته رسي آټو کوریکټ د دې لارې یو ورډ آټو کوریکټ کولی شو یعنې تاسو غواړئ یو ورډ آټو کوریکټ کوي بل کوم ټایم چې تاسو ورډ غلط لیکي سپیس والو سره ډایرکټ صحیح حالت ته رسي او لینگویج نه ورته لینگویج انتها واش آپشن وروسته روان اګنور ونس یو یو اګنور کیږي خپل حالت کې پرېږدئ که اګنور آل کلیک ټول به شي چینج یو یو صحیح حالت ته رځي یو یو به صحیح حالت ته رځي چینج آل ټول صحیح حالت ته رځي چینج آل ټول به صحیح حالت ته رشي آټو کوریکټ مطلب دا اوس دلته موږ ولیکل اے ڈی این دا غلط ای ڈی این دا آٹو کوریکٹ شو دا کله چې موږ سپیس وې سپیس سره ډایرکټ په حالت راځي تاسو غواړئ یو ورډ آٹو کوریکٹ کې پر ایگزامپل زه غواړم یو شو لیکو اس ٹی او وای ڈی سټڈی غلط دا آٹو کوریکٹ کوم سپیلنګ آٹو کوریکٹ یس اوکے کله بلټه سټڈی غلط لیکو سپیس سره ډایرکټ سی حالت ته سی دا آٹو کوریکٹ مطلب دا ایرر چیکینګ کوم ایرر مخ کړی و غار ته چی کوي فار ایگزامپل فرمولا ایرر وچ اس ایرر دلته ایرر شوی دی جو ایرر چیکینګ ایرر هیلپ ان دیس ایرر دی ایرر پو برا کې درتا هیلپ در کوي معلومات ته هیلپ در سره کوي کومک در سره کوي شو کلکولیشن سټیپ درته شو کوي اګنور ایرر اګنور کوي ایډیټ ان فارمولا بار یعنی غواړی تاسو دا ایرر شو کوم دا ختم کی صحیح حالت ته راوړ ایډیټ ان فارمولا بار کلیک کو فارمولا بار کې ورته لیکو ما سی سام کاوس عدد ورکو کما کاوس انټر ریزیوم صحیح حالت ته راځي نیکسٹ ایرر ته ځي پریویس اپشن وروسته روان ده وروسته ټول مینو کې به تشریح کوو سپیچ ریکوګنیشن د دې لارې تاسو کولی شئ څو آواز ثبت کړئ یعنی مایکروفون به راواخلئ سپیچ ریکوګنیشن به کلیک کړئ نیکسټ به کلیک کړئ او خپل آواز ثبت کولی شئ شو ټیکسټ ټو سپیچ ټول بار تاسو کوم معلومات لیکئ په ایکسل پروګرام کومه حجره کې معلومات لیکئ د دې په کلیک کولو سره تاسو ته د هغه پرونانسیشن تلفظ ښیي فار ایگزامپل دلته موږ لیکلی دي ویلکم زو ټیکسټ سپیچ دې سره یو جدول راځي لومړی د سپیک سیلس کوم سیلس کې موږ معلومات لیکلي وي هغې تلفظ راته وښیه هغې تلفظ راته ښیي دې کلیک کولو سره آواز به راځي سټاپ سره واپس ټپ کیږي کوم شروع د سټاپ کا سټپ کیږي بیرو غواړي بی کالم غواړي سپیک ان انټر د دې په کلیک کولو سره کله چې تاسو دا کلیک کله تاسو ایکسل پروګرام کې معلومات لیکئ انټر وایئ د انټر وهلو سره به ډایرکټ هغه تلفظ راځي او په بیا کلیک کولو سره اپ کی پر ایگزامپل دلته اوس موږ ولیکل واک انټر د انټر وهلو سره د دې پرونانسیشن درته ښیي واپس ختموي کلیک واپس ختمیږي شیر ورک بک د نیټورک د پاره استعمالیږي کله چې نیټورک مکو په اې ټایم کې دا موږ یوز کولای شو د دې بل مطلب دا هم دا کله چې موږ رائټ کلیک وکړو دلته شی ډیلیټ کیږي زه غواړم شی ډیلیټ نشي شیر ورک بک ته ځو دلته ټیک مارک چو اوکې سیو یس کله د باندې رائټ کلیک وکړو شیټ باندې ډیلیټ کیږي واپس ختمو شیر ورک بک ٹک مارک لاری کو اوکے یس پیا با ڈیلیٹ کی دا سلکے نیٹ ورک دے پارے اس کی ٹرک چینج
ٹریک چین دے دی پارے اس کی تاسو معلوماتو کی چا تبدیلی رو وستا تبدیلی در تخی کم تاریخ نی تبدیلی را غلی وی پا کم سا چین شو یا غطول در تخی دی دی پارا لمڑای یا سا معلومات لیکو اکمی زو ٹولز ہائلائٹ چین دل تا ٹک مارک شو وین ہو وی ار وی ار چر تا دا زیور تا انتہا وو ٹول ہائلائٹ چینج آن سکرین دل تا ٹک مارک موجود وی ہائلائٹ کیوی نکم غلطی رضی غادر تا شو کیوی کدا ٹک مارک موجود نبنا شو کیوی دی کی باید موجود وی اوکے اوکے اس دل تا مک دیزوی نکی تبدیلی را وستا رہی کم تا چکلک کو را تخی ایک میں انسٹیٹیوٹ آتا میں پدے تاریخ نے دو بجہ درہ پنجو سے ایم نے سی سیل ڈی تری پرائم ایک میں دیکھ میں نبادہ لکھا لیا دے سارا کم تکلک میں سے در تشو کے وی ایکسپ ریجیکٹ ایکسپٹ کے وی یا ریجیکٹ کے وی اوکے ایکسپ ریجیکٹ ایکسپ ریجیکٹ ایکسپٹ کے وی یا ریجیکٹ کے وی دے سکی اوکے وزو بل درے کے ہائی لائٹ لیس چینج آن ا نیو شیٹ دے پارا لمڑائی دا سیو کو ہائلائٹ چینج آنا نیو شیٹ ان دل تک ٹک مار کچھ مختب پی نیو شیٹ کی کمی چینج سیوی زمک پو معلوماتی کی غارت شوکی ہائلائٹ چینج آنا نیو شیٹ ٹک مار کو اوکے پی نیو شیٹ کی کم تبدیلی شوی غارت شوکی بی فوری رینج دا دینا چینج شوی دا پی دی سر رات دینا چینج شوی دی سر ٹول دا تخیم دا سی دل ترو شوی ریجیکٹ نمبر دیتا ہے ایکسپ ریجیکٹ سمرا ایکشن ریجیکٹ شوی اور سمرا ایکسپ شوی ٹول در تشو کے بھی کمپیر این میرج ورک بوک تا ہم دی ٹرک چینج لارے پہلا والے شو لمڑائی یو نوم لیکو سیلیکٹ کو ٹولز ہائلائٹ چینج دلتا ٹک مارک شو اوکے یو معلوم نم سر ہے سیو کو نم ورک کو نبی سیو سیو نو رستا دیکھے تبدیلی رو وڈو زو فائل سیو بل نم سر ہے سیو کو بل وار کو احسان سیو ایکسیل ریسٹارٹ کو مڑے نو ورکڑو نبی نبی اوپن کو کمپیر میرج ورک بک پا لیگی انہیں غوڑا موس اکومہ تبدیلی مگر وستا لیو آپ قدر باندے ہم اپلائے کام کمپیر میرج ورک بک لیکو بل نو مچھو ورکڑو یو نبی او بل کا خانو کم احسان اوکی پاگا باندے ہم تبدیلی راجی پروٹیکشن یعنی غواڑے پسورڈ ورکے خپل شیٹ تا پسورڈ ورکے والا غواڑے لمڑائی دا پروٹیک شیٹ پروٹیک شیٹ لارے کولو شو مکمل شیٹ تا پسورڈ ورکڑو او بازے میں نگانو شیونو تا ہم پسورڈ ورکڑو لمڑائی دا پروٹیکٹ ورک شیٹ این کانٹین اپ لوک سیل دل تا ٹک مارک موجود بھی پروٹیک شیٹ بکار کیوی کدانا و کار بنا کیوی پسورڈ تو دل تا پسورڈ ورکو پسورڈ ورکو اے اے اوکے اے اے اوکے پسورڈ کار نگیج و پاس ختم ہو آن پروٹیکٹ اوکے پسورڈ ختمی گی اوکے دیکھ دا شہن دی دل تا چھتا سکم شے انتحاب کے یعنی سلیکٹ لے کتا سو پسورڈ ورکے تا سو غشہن بکار کے بھی پر اگزامپل زغوارم این زرٹ کالم این زرٹ رو میں سلیکٹ لے غوارم کچیر مخشیٹ تا پسورڈ وارکو دا شہن دکار کے وی اس دا دو ما سلیکٹ لو دلتا ہم پسورڈ وارکو نور شہن کار نکی وی انزر تزو رو با کار کے او کلم با ہم کار کے حال تا مو گوتے لیو او پاس ختمو ان پروٹیکٹ اگا پسورڈ وارکو اوکی سوری پسورڈ او ان کوریکٹ پسورڈ وارکو اوکی وی وٹول کار کے یعنی دلتا چکم شہن تا سورتا انتحاب کے اگا با کر کے بھی پر ایگزامپل پرمٹ سیل دا پسورڈ مار کو سیل کر نکے بھی زوارا پرمٹ سیل کر وکے گر کا پسورڈ مار ہم مار کو پرمٹ سیل پسورڈ مار کو
اوکي پرمټ سیل وکړ کې کوم سیل ته پرمټ ورکې ورکواله شي یعنی دې مطلب دا ده دلته چې کوم شی موږ ورکو مثال انزټ هایپرلینک باندې کې کار کوي انزټ رو به کار کوي کوم کې چې ټیک مارک موجود وي اگر کوم شی ته پاسورډ ورکو هغه شی به کار کوي او که ټیک مارک نه موجود کوم شی هغه به کار نه کوي دې دې مطلب دا ده allow user to edit range د دې لارې موږ کولای شو کله موږ شیټ ته پاسورډ ورکو موږ معلومات په شیټ کې نشو لیکلی د دې لارې موږ یو د یوزر پاسورډ ورته جوړولی شو اگر که موږ شیټ پروټیکټ کړی بیا هم معلومات لیکلی شو د دې دپاره لومړی یو ځای انتخابوو ټولز Protect allow user to edit range. The day now rusta new click o title kyo title work o welcome to Acme Institute. Reference cell kyo orta cell select ko dalta orta password work o. اپلای کلیکو اوکی کلیکو اوس کدل ته موږ پاسورډ ورکو پاسورډ ورکو اوکی کوم ځای چې موږ انتخاب کړی په هغه ځای کې معلومات لیکلی شو پاسورډ میسیج رې چې کوم پاسورډ چې تاسو الو یوزر کې ورکړی هغه پاسورډ ورکړئ اوکی تاسو دې ځای کې معلومات لیکلی شئ اگر که تاسو شیټ هاوس پاسورډ خسته ده یعنی پاسورډ پکې دی تاسو معلومات لیکلی شئ کوم ځای چې موږ انتخاب کړی دا د دې لپاره یوز کیږي پروټیکټ ورکبک ورکبک کې دوی خبرې دي یو د سټرکچر بل د وینډو سټرکچر مطلب دا ده کله دلته موږ رایټ کلیک وکړو د شیټ ډیلیټ کولی شو کپی کولی شو هر څه پی کولی شو که چېرته دلته موږ پاسورډ ورکو پروټیکټ ورکبک پاسورډ ورکو اوکی اوکی بیا نه ډیلیټ کیږي نه کپی کیږي نه رینیم کیږي او پاس ختمو ان پروټیکټ اگر پاسورڈ ورکو اوکے ونڈو دو وزی پیج رکھے لومڑے دا چھتے کلوز دے شہرہ تا پاسورڈ ورکو والدی او بل کم شن چھتا سو دل تا سیو کری دی کم باندے رائٹ کلیک ہو کے ڈیلیٹ یس ہگا ختمی گی سو غورم دی ونڈو لارے دا سی پاسورڈ ورکم چھ مائی ڈاک میں لارے سو کیا اسے ڈیلیٹ نکی یو خود دی کلوز بندولو دی پاره استعمالی گی دی مینیمایز میکسیمایز رسٹور بٹن دی پاره پر اگزامپل دلتا مگ معلومات والی کل جو ٹولز ورک بوک وینڈو پاسورڈ ورکے گورا دا ہائٹ شول او کل اچی دا سیو کو پایل سیو نوم ورکو فاروق کل دا چوک ڈیلیٹ کیوی رائٹ کلیک ڈیلیٹ یس نہ ڈیلیٹ کی گئی میسیج بہت ترزی کین نہ ڈیلیٹ اس کچر تا پاسورڈ و پاس ختم کو پاسورڈ میں ختم کو سیم اکڑو دا پار شو او اغا با ہم ڈیلیٹ کی گئی فاروق رائٹ کلک ڈیلیٹ یس دے دا مطلب پروٹیکٹ انشیئر ورک بک شیئر ورک بک ته پاسورډ ورکولی شو انزرټ مینو کې د ابجیکټ دا شیونه هم غیر فعالېږي شیئر ورک بک فعال ده انزرټ مینو کې دا شیان فعال دي زو پاسورډ ورکو پروټیکټ ان شیئر ورک بک دلته ټیک مارک شو پاسورډ ورکو اے اے اوکے اے اے اوکے سیو یس شیئر ورک بک بغیر فعال وي کار به نه کوي او دا ابجیکټ هم ورسره غیر فعال کیږي چارټ او سمبول هایپر لینک د ټول غیر فعال وي او پاس ختم او ان پروټیکټ هغه پاسورډ ورکې اوکی یس شیئر ورک بک پالېږي دا شیان پال شو انزرټ پینو کې دا شیان هم پال شو انلاین کالیبریشن دا د انټرنیټ سره تړلی ده یعنې تاسو غواړئ د ایکسل پروګرام لارې ډایرکټ د خپل ملګري سره میلاو شي دا اوس دې کې انسټال نه ده او به ګورو کې انسټال میټ نو کلیک کوو
دا چون کې انسټال نه ده کار نه کې انسټال دا کار نه کې یعنی دې په کلک کولو سره کله چې دا کار کې یو جدول راشي پغه کې فرسٹ نیم لاسٹ نیم ایمیل ایڈریس وی یعنی فرسٹ نیم کې خپل فرسٹ نمبر کې لاسٹ نیم کې لاسٹ نیم ایمیل ایڈریس کې ایمیل پته ورکې او لی ویلیب کې د لیب نمبر ته ورکې نو وروسته اوکې کلک کې تاسو ورسره ملوي دا شي چون کې دا وشتانه دینه تیری ګلسیک کې مختلف ماډل پرمول حل کول شو دلته موږ ولې کال آیټمز کوانټیټی ٹوٹل فور دا فار پرائز گلسیک لارے کول شو مختلف پر بولا ہر کو ہواڑم زتا ستا دا خے یعنی آئٹم مخ سامان خسته باکس دی کوانټیټی اندازه درویش کې ته بوله دی او یو شوې ده په 19 روپۍ دا به ضرب کو مساوي کوانټیټی ضربې پر پرایس انټر 425 روپۍ شي مساوي کوانټیټی ضربې پر پرایس انټر اوکي درویش کې ته بوله مخ خسته دی 19 روپۍ مې یو کتابه خسته ده ټوټل راغلی دی 425 روپۍ زه غواړم په دې کې ګټه وکړم فار ایگزامپل زه د ټولو کې غواړم 600 روپۍ ګټه وکړم 600 روپۍ چې ګټه وکړو نو یو کتاب بیا په څو خرڅو اوس یو کتاب مو خسته 19 روپۍ 600 روپۍ چې وګټم نو یو بیا په څو خرڅو د دې لپاره لومړی دا سلیکټ کوو ټولز ګلسی کلیک کوو لومړی د سیټ سیل کې ورته ټوټل ورکوو ٹویلیو کے ورتا گٹ اور کو این دیکھی تا 100 روپے گٹل واڑے زدی کی گٹم پر ایگزامپل 100 روپے 100 روپے چ و گٹم نیو یو سو خرسو او دریام کے باور تا ور کو فر پرائس بائی چینجنگ سیل کے ور کو فر پرائس اوکے ڈائریکٹ وے در تخی 100 روپے چ و گٹو یو 150 روپے خرسو نے بیا ور تو گرے ٹوٹل سری کو ٹولز گول سیک دیکھ ورتا ٹوٹل ور کو دوہم کی گٹا دیکھی گٹا 1500 روپے 1500 روپے چوا گٹ یو ویب سو ہر سو دریم کے ورتا ور کو پر پرائس اوکے دیکھ نور فارمولا ہم کول شو